د غوا پوټ خو دې نه ده خوړلی چې د دوی په طرف یې امپایر که ستا په فیصله اعتراض کړي کرکټ پیدا مه هلکه دا ګیم مه خرابوئ نور کال تاسو ته ګټلې دي دا بیا یې ګټو که نه چا نه یې ګټې د دوی نه داسې راپیل جاز خوري چې ته به اعلان دې راغوزار کړي دا د بیټ او د لوباړي لوبه ضروره بیټ دا بل روباسه زه سلمان هغه رالیږم بس هغه به نور ګیم وکړي ته خو دا چغې وایې خو حارث رؤف د خولې نه خلاص دی خدای ګوایانه به دې پاک کړي رکشه مړه چې ایان خلاصوي په میچ کې به خلاص کړی ګوره که نه اوس ګوره صرف په دې راپیل هم تر پای واچوه هلکه دا اوس وګورئ عزت ته لاس راکړئ هلکه د کرکټ په میدان کې لکه ډېر کیسو ته ضرورت دی ډېر چیرخاني مه کوه دا سړی خو لا نیو مینټل دی راځه مړه میچ خوند دی ته واړوه راپیل راواړوه ته واړوه شپږم دې کته کړه راواړوه کرکټ موږ نه کوو موږ هسې انجوی کوو پوه شولې اصل میدان د جنګ دی شمار هم کې ټیمان هم چې د ریشتي ولته